د ننګرهار امنیه قومندانۍ پولیسو او د کورنۍ چارو وزارت د درنو جرمونو پر وړاندې د مبارزې ریاست منصوبینو په ګډه د جلال آباد ښار په مربوطاتو کې د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د انسان تښتونکو 15 کسیزه ډله ونیوله او د مدثر په نوم 12 کلن ماشومې د دوی له منګولو وژغوره او رو رمټ د ننګرهار والی او امنیه قومندان له لوري خپلې کورنۍ ته وسپارل شو. د ننګرهار والی حیات الله حیات په امنیه قومندانۍ کې د یو رسنیز کانفرانس پر مهال له امنیتي ځواکونو مننه وکړه چې دوه تنه قاتلین او د انسان تښتونکو 15 کسیزه ډله یې ونیوله او تښتول شوی ماشوم یې د دوی له منګولو وژغوره. نن یو ځل بیا د خوښۍ ځای ده چې د موږ د امنیتي او دفاعي ځواکونو په ځانګړي ډول د ننګرهار د امنیه قومندانۍ د زړورو منصوبینو په واسطه باندې یو تن چې مدثر خان نومیږي د هغه تښتونکي او همدارنګه یو تن بل د ابراهیم په نوم چې څه یوه میاشت مخکې تقریبا په دویمه ناحیه کې په قتل رسېدلی و د دې دواړو قضیو هم اختطافچیان او هم قاتلین د قانون منګولو ته سپارل کېږي. تاسې نن ولیدې چې موږ مدثر خان خپلې کورنۍ ته وسپاره او هغه متضرره کورنۍ هغه مور چې د هغې زوی په ناحقه قتل شوی و هغو ته مو هم دا اطمینان ورکړ چې د دو قاتلین نیول شوي دي او د قانون منګولو ته سپارل شوي او د دو سره به انشاءالله عدلي او قضایي ارګانونه قانوني چلند کوي. نوموړي ولسونو ته ډاډ ورکړ چې امنیتي ځواکونه به شپه ورځ ستاسې د سر او مال ساتنه کوي. امنیه قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی وویل 14 ورځې وړاندې انسان تښتونکو د حاجي ریاض سراب 12 کلن ماشوم زوی د جلال آباد ښار له دویمې ناحیې څخه نامعلوم ځای ته تښتولی و چې د پولیسو د ګډو هڅو او عملیاتو په ترڅ کې د انسان تښتونکو 15 کسیزه ډله ونیول شوه او 12 کلن مدثر نوم یې ماشوم یې له منګولو وژغوره. د ټولو مظنونینو د جنایي جرمونو او تروریستي جرمونو چې موږ تاسو په کراتو مراتو دلته دوی ښودلي دي زموږ دا پیام ده چې یو په بل پسې به دوی نیول کېږي او د قانون منګولو ته به سپارل کېږي او د ننګرهار ولس ته به دا ډاډ ورکوو چې شپه ورځ به منډې ورته وښو تر څو دوی ته آرام او سوکاله ژوند ورکو. نوموړي همدارا زیاته کړه دوه تنه قاتلین چې یوه اونۍ وړاندې د دویمې ناحیې په مربوطاتو کې د ابراهیم په نوم یو تن په قتل رسول او د پولیسو له لورې ونیول شول. انسان تښتونکي او قاتلین رسنیو ته وښودل شول او په خپلو ترسره کړو جرمونو اعتراف وکړ او زیاته کړه دغه کړنه د پیسو ترلاسه کولو په موخه کړې وه. عرفان د لغمان ولایت اوسېدونکی یم. او لکه څرنګه چې دغه کار شوی دغه واقع شوی دا ګوري هغه ریاض دا د دې مشر سره وخت په کارخانه کې کار هم کوو د همدې حاجي صاحب ریاض سره نو بس څو اختلافات به ورته رامنځته شوي په زړه کښې به ورته څه کینه وله نه موږ خبر کړي چې داسې کار کوو نه خانه بد خالي بس وی ویل چې دغسې یو کار کوو او دغره روپۍ پکې را رسېږي بس د پیسو لالچ موږ هم واخېستو ډېر زیات پښیمانه اوس. د انسان تښتونکو له منګولو د ژغورل شوي ماشوم تره له امنیتي ځواکونو څخه مننه وکړه چې د ده ماشوم وراره یې د انسان تښتونکو له منګولو آزاد کړ.